دوستانو سلامونه. نن به تاسو ته په انشاټ کې د اډیټینګ یو برخه کومه چې په انشاټ کې انځور څرنګه انځور یا ویډیو فعلا خو به تاسو د انځور په اړه معلومات راکوم چې څه رقم بعضي اپشنونه کارول کیږي یا تاسو استعمالولی شئ استفاده کولی شئ. هغه لپاره به تاسو باید له ځان سره انشاټ له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ یا انسټال کړئ. نو زه په انشاټ کلیک کوم. کلیک چې مې وکړ دلته زه په فعلا غواړم په عکس باندې کار وکړم یا په انځور باندې. هغه لپاره به زه په فوټو باندې کلیک وکړم. فوټو باندې چې مې کلیک وکړ دلته به بیا په نیو باندې یعنی نوې صفحه که غوښتل مو چې تاسو سره په ګالري کې کوم انځور وي هغه باندې کار وکړئ بیا خو صحیح دغه انځور به انتخاب کړئ. او که غواړئ چې خالي صفحه راته هغه بلانک بیا په دغه بلانک باندې تاسو کلیک وکړئ. کلیک چې مو وکړل د به تاسو سره سپینه صفحه خلاصه شي. هغه کې به تاسو مثلا که غواړئ چې یو څه ولیکئ نو تاسو به دلته او که غواړئ چې د دغې صفحې پر ځای بیکګراوند مثلا شاته د صفحې پر ځای کوم بل شي هغه کې تاسو رنګ د دې صفحې بدل کړئ. هغه لپاره به تاسو بیکګراوند باندې کلیک وکړئ. کله چې مو کلیک وکړ دلته تاسو لیدلی شئ چې ډول ډول رنګونه دي. نو تاسو استفاده کولی شئ. زه به اوس په دې سپین خو تیار انتخاب دی نو زه به په دې دوم رنګ دی باندې هر رنګ چې بیا ستاسو خوښ وو نو تاسو یې دغه رنګ هغه بدلولی شئ د بیکګراوند یا د صفحې رنګ. هغه نه وروسته ګریډینټس ورته وایي دی هغه باندې دی کې بیا رنګینه صفحه دي څو رنګه. نو تاسو یې دغه ځای باندې دې ځای نه هم تاسو هغه کولی شئ. او بیا هغې نه وروسته پیټرن دي. پیټرن کې هم تاسو لیدلی شئ دا ډول هغه تاسو ترلاسه کولی شئ. او دې نه وروسته بیا ټیکسچر بیا مجبور یاستئ تاسو یې ډاونلوډ کړئ. تاسو باید دې لپاره انټرنیټ ولرئ. دغه آفلاین نه دي آنلاین دي. باید حتما نت در سره چې کله تاسو پې کلیک کوئ دا به ډاونلوډ کیږي. فعلا د دې نت هغه کړی مې دی نو زه به تاسو ته دا یو دانه هغه هم کومه وای فای به ورته آن کړم. نو زه فعلا وای فای مې ورته آن کړ نو هغه سره تاسو اوس دا ټیکسچر باندې چې ما زه کله کلیک کوم نو دا به یو دانه ګوري تاسو لیدلی شئ چې ما کله په دغې هغه باندې کلیک وکړه دا به هلته ډاونلوډ شي. ډېر نت نه غواړي دا ډېر کم مقدار کیدای شي 100 KB وي یا ډېر نه ډېر به 1 MB نو ډېر نت ورته پکار نه. کله چې هغه شو مثلا اوس دغه مې انتخاب کړه بیا په دغه ټیک مارک باندې کلیک وکړم نو دلته به دا هغه خلاص شي دا بیکګراوند به هغه شي. هغه نه وروسته که غواړم چې یو څه پکې ولیکم نو زه په دې ټیکسټ علامه چې ده دې باندې کلیک وکړم. کلیک چې مې وکړ که غواړئ په پښتو کې هغه وکړئ خو پښتو کې داسې ډېر فانټونه چې ورته وایي هغه ډېر هغه نه دي ډولي نه دي هغه پکې ډېر نه دي ډیزاینونه فانټ چې ورته وایي. نو زه به فعلا ولیکم زه مې له هیواد سره ډېره مینه لرم. نو دا چې مې لکه ګورئ تاسو هلته لیدلی شئ داسې ډېر هغه ډولي فانټ هغې نه دی نو دلته یو خو یو بل سره هغه هم دي مثلا مسافه د لفظونو ترمنځ نشته ده. نو که بیا کوئ تاسو هر هغه نو دلته به هغه وکړئ او فاصله به په دغې کیبورډ په هغه باندې سپیس بار چې ورته وایي دې باندې به تاسو کلیک کوئ هر یو هغه ترمنځ به دا کیبورډ هغه راولئ. هغه سره به تاسو کولی شئ چې د لفظونو ترمنځ فاصله راولئ. نو دا چې ما هغه هغه نه وروسته به اوس مثلا زه هم همدغه کوم فانټ چې ده دا چې مې لیکلی دی دا صحیح دی نو هغه لپاره به زه بیا په دې ټیک مارک باندې کلیک وکړم. بیا پې کلیک کوم دغه کم تیر علامه چې تاسو یې نه یا دغه شي دې سره هم تاسو دا لیکنه چې ده دا غټولی شي غټه وړه کولی شي تاسو. نو بیا چې هر ځای کې ما کوم داسې به هر ځای ته چې تاسو کوم ځای کې غوښته چې دلته دې دا هغه ولیکل شي جمله یا همدلته دي نو تاسو یې بیا هغه کولی شئ. دې تر څنګ که غواړئ چې په دې کې یو څه نه څه ایډیټینګ وکړئ همدغې جمله کې یا دا لیکنه چې مې کړې ده بیا په دغې قلم علامې باندې تاسو کلیک وکړئ. قلم نه وروسته که غواړئ چې د همدې کاپي هغه کوئ بیا خو همدې کاپي باندې به کلیک کوئ. ګورئ تاسو لیدلی شئ چې دا 2 ځایه شوې ده. که بیا هغه کوئ بله کاپي هم ترې باسئ بیا به کلیک پې وکړئ نو ګورئ تاسو 3 ځایه هغه شوې. نو زه غواړم په همدغې کوم لیکنه چې مې کړې په دې کې هغه راولم بدلون یا یو څه پکې اضافه کړم نو هغه لپاره به زه په دې قلم باندې بیا کلیک وکړم او بیا په ایډیټ باندې چې مې کلیک وکړ
دلته دا فعلا خو د کیبورډ په هغه کې د اپشن هغه دی، نو زه به په دې څنګ کې د رنګونو هغه چې د رنګونه دې باندې چې زه کله کلیک کوم نو زه دلته رنګونه هم د دې جملې هغه کولی شم. نو دغه سپین هغه باندې چې مې کلیک وکړ سپین ته به نور دلته تاسې رنګونه هغه کولی شئ، بدلولی شئ، ډول ډول رنګونه دلته دي. تر څنګ بیا دا لاندې چې راشي دلته دغه ځای دا بیا د فانټونه دي مختلف ډولونه، نو دلته د رنګ تاسې د دې لیکنې هغه بدلولی شئ بیکګراوند. نو دلته بیا په دې باندې چې دا بل هغه دی بل ډیزاین دی دا بل، نو همداسې دا لاندې برخه کې تاسې هر څه د دې هغه په اړه تاسې هغه ترلاسه کولی شي یا لیدلی شي، بدلولی شي. هغه نه وروسته دلته ټیکسټ تر څنګ بارډر په نامه هغه دی، یعنې د دې خط بارډر دا څرنګه هغه وي تاسې هغه کولی شئ دلته. نو زه فعلا بارډر فعلا تاسې دلته یعنې سور رنګ کې دی، زه غواړم تور یې کړم، نو ګورئ تاسې دې ځای نه کله بارډر هغه ته راځئ تاسې دلته دا بارډر یې هم بدلولی شئ د دې خط یا کوم لیکنه چې مو کړې د دې بارډر. نو هغه نه وروسته شیډو سا هغه غوندې چې ده سیوری غوندې ګوره تاسې کله چې دې ځای نه داسې کوئ د دې خط د سیوری چې ده دا به چې راسته خواته یې کوئ هغه کېږي به، او کله چې دې خواته کوئ نو دې خواته به چپ خواته به بیا هغه کېږي دا سیوری د دې لیکنې. دې تر څنګ دغه هغه باندې چې کله تاسې کلیک کوئ دا به لاندې خوا نه هغه کېږي، سیوری چې دی لاندې به هغه کېږي، او دې خواته چې کوئ پاس خواته دغه هغې باندې چې کله کلیک کوئ تاسې دې سره به بلرنس هغه به زیاتېږي. نو هغه نه وروسته د شیډو څنګ کې ګلو په نامه آپشن دی، نو دې باندې چې زه کلیک کوم ګورئ تاسې د دې هغه رڼا د بیک کې تاسې یا شاته د دې لیکنې تاسې لیدلی شئ دا سپین رنګ اضافه شو. دغه سپین رنګ هم تاسې بدلولی شئ، ډول ډول رنګ ورته ورکولی شئ. دې ځای نه به بیا ول هر رنګ چې مو تاسې غواړئ چې د دې لیکنې شاته وي نو تاسې دلته هغه کولی شئ. نو دې ځای په هغه سره کم او زیات کولی شئ، دلته چې هغه بیخي ورکېږي او دې خواته چې راغی راسته خوا کې دا به زیات شي. نو دې تر څنګ لیبل دی، لیبل کې بیا آپشنونه زیات دي، نو تاسې کله چې په دې باندې کلیک کوئ د دې بیک ته دغه رنګ هغه کېږي، او دې تر څنګ دا د دې بیکګراوند کې به دغه اضافه کېږي چار خط او همداسې څلور کونجه او دا ډول ډول هغه دي، نو تاسې دلته هغه کولی شئ. هغه نه وروسته که تاسې غوښته مثلا چې دغه کوم لیکنه چې دا کوم ډیزاین هغه چې خوښ نه شو مثلا دا کوم بدلون چې پکې وکړه، نو که غواړئ چې دا هغه دې پکې نه وي نو بیا به تاسې په دغه ځای باندې کلیک وکړئ، دې سره به دغه کوم تاسې تغییر چې راوستی وي د لیبل په هغه کې دا به هغه شي. مثلا هغې نه وروسته د دې رنګونو آپشن څنګ کې ای چې لیکلي یو غټه یو بله وړه، نو دې باندې چې موږ کله کلیک کوو دلته تاسې د فانټ هغه لیدلی شئ، فانټونه ترلاسه کولی شئ. نو هر یو باندې چې کله کلیک کوئ تاسې چې هر یو خوښ وو نو تاسې دلته کولی شئ، ډېر هغه دي پکې یو څو. نو هغه نه وروسته دلته تاسې د ای څنګ کې دغه علامې باندې چې کله کلیک کوئ نو دې سره هم دغه هغه به زیات شي، دا ټیکسټ کوم هغه چې دی دا به وړه کوي او غټ هغه کړي. دې تر څنګ مسافه به چې غواړئ هغه کې دې سره هغه کولی شئ، او ای منځ کې او د دغې لفظونو منځ کې که غواړئ مسافه دې وي دې ځای نه تاسې کمولی او زیاتولی شئ. هغه نه وروسته دلته دا لاندې هغه کې بي چې لیکلی دی بي سره دا کوم لیکنه چې دا بولډ ته وړي یا ډبلیږي بیا دا لږ غواړي چې دا لیکنه کږه غوندې بیا په دې آی باندې کلیک وکړي، او انډرلاین دپاره چې خط لاندې خط وي د دې خط لاندې یو لاین وي نو هغه لپاره یو باندې به کلیک وکړي او بیا ډبل ای، نو دا ډول ډول هغه دي. نو هغه نه وروسته مونږ بیا چې مثلا خط کې مو کوم مشکل نه و نو تاسې به په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ.